Assalamu alaikum, Sherlester Gapaster Garalu, Doshna Baguna Gio, Dan Shalpur Sradepla Mujranu, Kumkeliteranu, Zare Meleta, Tarikte, Tera, Taz, Doazar Bees, Operogramum Shurude, Operogram Jikum, Demushkushish, Dakuch, Advertise, Dirkud, Zare Meleta, the Patiumni. پټیاو کې کوم نمبر فراز په داس اور کوم روان یو خستا ولاګي خستا وام لاګي ډټه فون کیس کې نه واو دا په کې نه ما او بس پروګرام وای مسافر لري په اړه سپیشل ویډیو دا چې کوم مرګري دي خود بوتا جا شو میارے اچھے تو بہت ہو رہا سو مسور کے ناستا ہو گورا کنا اوشا مشران دازی سے بھی کبھی دے بھی پروگرام در کہ زبردست انسان تا عملی پیدا رسی اور حساب کتاب سسٹم دے کر نہ دے لے کر کشتکاری گئی اخبل آگاہ کری نہ دے تو سو انسپکٹر سے بھی السلام علیکم سے بخیر ٹھیک ٹھاک ایسا ٹیشن ہے اور بس پروگرام ہم شروع ہے آگاہ پہ کے دس یو دو ایسا ہی سے اب دس یو دو چپے گام ہو دو دور دوستان امید ساتم جو تاسو بل لار بر پښتانه چې جته خوشاله بوده اوس په ځانن مجاسر په پروګرام راوته دي سړي سره محبوب دڑے میلے تھا سنو دڑے میلے مقصد تھا جی پاتے جی دڑے میلے کے پاس دڑے مکان نہ ہو کسو کو بس دار حال نو میں زڑا میلے رہے اور خوشی دے مجھے بھی دوستان ہو جس کم دے اللہ بر پرسانے بھی خوش والا بہت ہے وہ زیادہ پاٹی جی کم دیتا ہو گو رہے در سا ریشو پتا انجوائے کیا ہو دے مجھ رہا وہ سے در سا دیکھا جی مجھے کوشش بتا کہ مجھے توستا مجھے نوی نوی آگا دیر کم اے نو مقصد تک بھی چھے تو اسے پو تنا مزا والے اولش پہ کتا میوزک چھے کم دے دخ پل زان دا
ټیم کې دا کیمرا و شو ریجن او دې مقصد دا نه وی چې موږ هغه ګریچا کې دې هغه چې کومې ته بلکې بولډزر په تیرې دي تمنا هغه کړي وي تاسو نه په ولا قران و دې سبب ها وای پیر زاده چې دې قبول کما نا I'm gonna make you mine.